ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال رسول وقال تعالى في مقام آخر ولا يعتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت متفق عليه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتہائی واجب الاحترام قدر مند مسلمانانو ورڑو مستا سمختا دا اللہ دا کتاب و دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث مبارکو صحیح ذکر کڑا. اصل مقصد دا دے چھ اللہ رب العزت دے خپلو بندگانو تا دا خبرہ مہتکی چھے اے انسانا تا آزاد نہیں، اے انسانا تو اختیار مند خپلو امور نہیں، استاد زندگی استاد جند ہر حال بارکی با اللہ استانا تا پوس کی. کلا کلا اللہ رب العزت بندگانو تا فرمائی اے بندگانو لاس مو کنٹرول کے، نو کلا اللہ فرمائی دخپو کنٹرول مرا والے، نو کلا فرمائی دسترگو کنٹرول مرا والے، نو کلا قرآن وی دجب کنٹرول را والا، کلا اللہ وی دخپلو خیالاتو او دذہن او د ذهنی خیالاتو کنٹرول راوالا. دا خیر انسان تا کہ اے انسان تا آزاد نہیں، ستا د جند ہر لمحہ ہر ساعت دی کتب بندیوانی گرفتی دا اللہ دا احکاماتو پابندی، او قرآن ورت ناشنا انداز کی فرمائی ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، دخلینا دی جبنا یو ٹکی دا سے نروزی الا لدیہ رقیب عتید مگر پاغی باندھے حفاظت کو ان کے فرشتے مقرر دی. استاد جبن راوت ہر ہر لفظ پرشتی لکھی
نو انسان ته دی آیت کریمه کې دی خبرې تطرف ته ترغیب دی، ما یلفظ من قول، دا خلین چې دی سهم روزی سهم روزی. عالمان صاحبان وی قول نکره دا او مخ کې په سیاق د نفی کې واقع شوی دا، ان النکره تحت النفی تعم علم معنی کتابونو کې لیکي، دا عموم پیدا کوي، ما یلفظ من قول، دو خبرو طرف ته اشاره ده. وای دا د پاکستان جوړې شوې کیمرې نه دي چې بجلی لاړ شي نو کار به کمزوري شي، نه دا سیکورټری کیمرې دي چې کنکشن ولا کټ کا او غلاو کا نو تب کیمره کې را نه شي. نه ما یلفظ من قول، استاد خلینا اف قدریم نوزی، الا لدیه رقیب نتید، مگر فوراً استاد زندگی پا لیسنس پا بکس کتاب او بکس سرویس کی اغسطہ لکی لکی گی دا یوی یوی بتا جواب ورکے. دا آیت دلیل دے پا دے خبر، او انسانان اخیاری پا دے خبر، چی خپل لاس دے کانٹرول کا، خپل خپے دے کانٹرول کا، خپل غوگونه دی کنٹرول کا، خپل جبه دی کنٹرول کا، خپل خیالات دی کنٹرول کا، او د جبه او د سترګې او د لاس خپو په هر حرکت کې رب پزان باندې حاضر ہوگا. چې سهم کې دعوی چې زما رب ما ویني. ځکه شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ قول الجواب الکافی کی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نقل کر دے، وچ دا رب گناہ کے نو دا رب پزم کے مکوا، دا سے زی تلاش کا چاگا دا رب نی، دا رب پزم کو سے، دا رب پا اختیار کے او سے، بیا ہم دا آغا رب نافرمانی کے. دا کم بادشاہ پا بنگلہ کی چھ سڑی او سی، دا آغا بادشاہ بیزتی سڑے کی، دا خپل لیڈر بیزتی تا سڑے تیاری کی، د خپل مشر امیر استاد عزت ته سړی تیاریږي. نو د کم رب په هزار ها نعمتونو کې چې اوسه، د هغه رب نافرمانی ته څنګه تیاریږي؟ زلیخی چې یوسف علی السلام ته د گناه د پار لاس کو، نو لومبی ټکی د یوسف علی السلام دا، او معاذ الله زپنانی سمپا الله سره، او بیا فوراً وی انه ربی احسن مسواه. الطف مفسر قرطبی وغیرہ نور توجیحات ہم کڑی دی، یو تعبیر دار انہ ربی احسن مسواہے، ٹھیک دا چما کے دا گناہ طاقت شتا، ٹھیک دا ز شہوات لرم، دا سے ندا چز نامردیم، ہو انہ ربی احسن مسواہے، برا زما رب دے سن آشنا مقام مال رب را کڑے دے، زب رب تسوائم، رب بوئی چھ ہر نعمتو اے یوسفا تا زمانا فرمانے تا سنگ قدم پور دکو. او دویم تفسیر مفسرینو بلوم ناشنا کڑے دے، اے زلیخے گناہ و انسان کی انسان کمزور دے، لیکن انہ ربی احسن مسوائے، ستا خاوند مصر عزیز انہ ربی آخو زما مالک و زما مشر دے، احسن مسوائے دا غلام پا موجود گئے کہ زو غلامیم، خو احسن مسوائے ما تے دیر اتارٹی و سہولیات را کری دی، زی خپل کور ترا دن نکڑیم، پا ما تے دا عزت و دا شفقت پا نظر کتری دی، تے دا آغا مصر عزیز دا بادشاہ خزی، زی چستا عزت لوٹ کم، زما با دا بادشاہ مخی تا سستر گی پاتی. دوڑو خبرو کے حکمت دے و کمال دے، اے انسانا دا کم لوئی رب بندے، آغا رب یو لاو یو قانون پاس کرے دے، اے زما بندگانو خپل جب مو کانٹرول کے، اے زما بندگان استرگی مو کانٹرول کے، اے زما بندگان غوگونا کانٹرول کے. او ناشنا آواز لگئی، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، اے مومنانو استرگی خکتا کے او دخپلو مخصوص اندامونو حفاظتو کے. نو بل طرف تا ہم آواز کی، قل للمؤمنات، اے مومنانو خزو سلوتم اعلان دینو، خزت یغزوزن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. عرض دادے چھ انسان توی دا جب کانٹرول کا، ستا ہر خبری تا ریکارڈنگ لگے دلے دے،
سارا خبر لیکلی کیږي کستا سو خیالی د جج مخ د وکیل مخ ته چې سړی داولی کی نو خلق یو بل د سوی کچارو کې عدالت کی وی الفا سوچ سروای دا بر جج مخ ته ثابتولم وړي وی گنه وی ال ته کیس لیکي الفاظ ته خیالی وی الفاظ کې د ډبلنګ رانی شي خطائی رانی شی، اونچ پونچ رانی شی، تعارض دے کلام کے رانی شی، مناقشے و معارضی دربان دے وارد نشی، وی سل زلے گز کا وی یو زلے کرپ کا، وی خبر دے اوتلا، وکیل وطم وی زبر دے خبر و وکالت دے ججما خیتا کوم، چی وی ما پاتے رانا والی، نو اللہ وی ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب نتید، اے دا آدم بچیا، دا موائے چھے دا جب چارج نگواری گا گوائے دا سوچو نکے چھے جب کی سلون نشتا گا گوائے ما یلفظ من قول دا یو کیسٹ لگے دلے دے خدا کیسٹ ڈی رگت دے دا مرک پورس بدا ٹیپ کی لگے ہوتا تھا بے اوری جتا سویلی دی اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيد عرض دا دے ستمندو دا خپل جبی دا خپل غگونا خپل اندامونا دا اللہ دا منشاو دا اللہ دا احکاماتو پابند جوڑول پکار دی انسان پا دی خبر باندے پکار دا چی حاضر شی چی سما دا دی جبی نا اس دا ٹیم کم لفظ اوزی پا دی سما رب رضا کی گی او کا خپ کی گی تا درد با پیدا کول غاڑی دا غم با پیدا کول غاڑی نیم معاشرہ نند دین اوران دا چی دا دی جب بارکی من سوچو نکو دا دی جب بارکی من فکرو نکو کدا جب سمشوا نیم معاشرہ اللہ پا دے سمی نن زمون پا جبو کی سپی ناستی پا خلکی انسان خلق وی چه مار ٹک در کو دا آغه زهر و دم او علاج تا خو چه پجب رور او گاونڈی ٹک در کو وی تر مرگ بس وزی چه بی دیر پلید زهر دی دیر گنده زهر دی دا جبی تا با پا گب کی چا تویلی پا غب خبکان و پریشانی تا با و تا گب کی ویلی چه سپسوری پوئے گی دا غد زلو آہ بفوراً اللہ ترسی دلی کہ اللہ نند پا مارا وستے دا سبای پا دراولی دا جبا دا دیر خطرناک زہر لری او دا جبا دا حوصلی جوڑاولو دا پارا یو زبردست رور ہم جوڑی دی پچالو یا حادثہ و لوی مصیبت تے خطا ور توی چھ خیر دے دا حادثے مصیبتون پا ہر چارا زی دین بعد اللہ آسان تیارا ولی انما العسر یسرا اللہ با وقت راولی حوصلہ مبیلا نرور گاونڈی ترزوی وغیرہ چھلے حوصلہ ورکلا دا لکا چھ یو مزدور دے والا ورکو یو ملگر دے ورطا پڑی اٹھے والا گو پا دے حوصلہ باندے داغا دم رحمت بڑاوی او که یو سڑی لگون دا پساو دے خو پا دی جب دی ورطووی چھ تب روان دیتے چھ تباہ کے گے با روان دیتے چھ دا خلکو دا خندہ کے گے با آغا کی کسا لگڑے را حوصلہ و آغا دے مغرزول دیو جنہ دا خپل جب کانٹرول کے ہو ساتا او کلب کانٹرول کے ساتے چھ تب دی پوشی چھ زما ہر لفظ لکلی کی گی او زما ہر لیکلی لفظ متعلق بس ذمہ داریم دک کٹیم کے انسان بیا ہوش سر لگے دامون اصل کی اللہ یاد نساتو ذکر خلق اللہ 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 تو دیتا خلق ذکر ہوئی تا ذکر نہ دے ذکر اصل لے دا زلن اللہ یاد ساتل پتواعاتو کی دا اللہ پا حکم منلو کی اللہ یاد ساتے سمانا دا چھے کل دا دشمنے مقام راغے دا جنگ ٹیم راغے نو اس اللہ یاد کا اعوذ باللہ ہوا یا دا جنگ ٹیم راغے اس تجاوز دا اللہ دا احکاماتو نمکوا
دا جنگ ٹیم راغے اس تا تو قرآن و حدیث متوجہ دی چہ تا دا جنگ پا ٹیم کی پا قرآن و حدیث عمل کیا ہو کا نہ کی پتا باندے ہر قسم حالات راضی پا دے طول و حالاتو کے تا دا اللہ دا قرآن و دا محمد مصطفیٰ دا حدیث و تابداری ہو کا نہیں دا ہر زندگی ہر لڑ ہر خوشحالی و ہر حبکان ستا امتحان دے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ تے چاہوئے چھ دا دے وقت دا بادشاہ دا لاسا خو پتا سو دیر غمونا و تکلیفونا راغلی دی پا دے غمونا و تکلیفونا کی تاسو جن سنگا تیرا وے اگر توی ما یو پارمولا جوڑا کرے دا یو ضابطہ و یو قاعدہ میں جوڑا کرے دا زب آگا قاعدہ و پا آگا ضابطہ باندے جن تیروم دیر کل جن تیرے گی ویسو ویسو ہم چھ دا خو ولمونگا نمی خید غم وی دا ول مونگ نم اخد خادی دا ول مونگ نم اخد بیماری وی دا ول مونگ نم اخد خبکان دا ول مونگ نم اخد ٹنشن وی دا ٹھول دا رب العالمین امتحانات دی نوی پا ہر ٹنشن کے و پا ہر خوشحالے کے پا دوارو حالاتو کے زمان نظر یووی کزا کروڑ پتی و لک پتی ام ہم زمان دا نظر وی چھ دا رب امتحان دے او کزا انتہائی دا غربت او دا بیمارو پا حالت کی ام ہم وام چدا پا ما دا رب امتحان دے نوی چدا رب ما تا پا ہر صورت کیا دیگی وی دا رب پا نم چکم اتمینان ما تا ملاوی گی دا پا بلسیز نمیلائی دیتا ہوئی دا اللہ ذکر دیتا ہوئی اللہ یاد ساتن دیتا ہوئی دا اللہ یاد پا خپل دل و دماغ کی موجود کول خنن مسلمان یکسر دا اللہ دا کتاب دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیثو اور دا ارشاداتو نا ہٹ کر روان دے معاشرہو گورا ٹولا دا جبی دا ضرر نا ڈاکر یو مسلمان دا بل مسلمان دا جبی نا پا امن نا دے قرآن دا جب دمر محدود کرے دا کانا دمر محدود پیغمبر علیہ السلام تم فرمائی وَلَا تَقْفُو مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم دا کمی خبری نچے خبر نہیں بس تم آغا خبری مکو دا اللہ پیغمبر تاوی چی خپل خواہش پسے بنزی بس سچی ماویلی دک کوایا نور ٹیمونو کی خاموش او بیا ناشنا خبر کی اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُعَادَ کل اولائک کان عنہ مسئولا دا غوگونا دا سترگی او دا زلو دا ہر سیز بارکی با اللہ تا پوس کئی دا دی سیزنو دیکھ یو آزاد ندی ستا غوگونو تا جدا کیمرے لگی دلی دی ستا سترگو ستا جبی تا جدا کیمرے لگی دلی دی انسان تجیلی تا پا جیل کی جن تیرے ستا دا جیل جند لیک لیکی گی ستا آزادی و ستا غلامی ستا پا جند باندے موقوف دا نو قرآن وی وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم آگا خبرو پاسی مزے دا کمونا چی خبر نہیں دیو جن خوزن علماء دا دی تشریحاتو کی ویلی دی پا دین کم آگا تکلفاتو آگا باطل صورتو نا جوڑول چی زن دی فقہاو جوڑ کری دی یو مسئلہ دم رازیاتا کو داسی شی داسی دام علماء وی چھ دلا تقفو دلان دے داخل دی ولی اغا تکلفات اغا شاس صورتو نا جوڑے چھ اللہ و دا اللہ دا رسول اغا صریحت صراح نی دی بیان کرے دین خوب قرآن و حدیث کے کامل لے ہو کنا دے نو چھ یو خبر قرآن و حدیث کے نشتا تو کلکلاو لے جوڑے گی چھ اغا پا یو کتاب و پا بل کتاب کی دے دین پا نم باندے سائے خپل رایا خپل فیصلہ دا اللہ دا پیغمبر پا مسئلے حاکم اولی جوڑے پیغمبر علیہ السلام تا خود دم رفوری فرمائی کتا زنی خبری دا زان نا اکڑے لأخذنا منہ بالیمین دی خلاص نا مدر ہونی او ثم لقطعنا منہ الوتین دا مرے دا مرکزی رگ بدن کٹ کو
نہ چې پیغمبر پاک دومره د آسمانی وحی او د آسمانی علوم تابعدار دی. نن زما امام، زما پیر، زما مولا، زما کتاب، زما کتابونه، زما نظریات، زما اکابر ولې د خاصو خبرو پابند نه دي؟ پیغمبر آزاد نه دی هر څه نشي ویلې. زمون مولوی صاحب، زمون پیر صاحب، زمون کتاب صاحب هر څه ویلې شي، دله اختیار دی. پیغمبر ته فرمایي لاخذنا منه بالیمین، د ښي لاس نه به دې رانیسو. عربیان وی دا کنایه ده د کلکو نیولو نه. ښي لاس کې خو د انسان طاقت زیاتی کنه، د انسان همت کمزوري کی. نو وی کزان بعض الاقاویل دی وکو، ولو تقول علینا بعض الاقاویل، دا خلق چې څنګه په کیسو کہانو لگیا دے، په تاویلی ماویلی لگیا دے، کتام دا سی گپ شروع کو. لو تقول، لو کچرت بالفرض والمحال او دے وے. اور پیغمبر چرے دا سی نوی ما او تا تعلیم دے. لو تقول، لو لاخذنا منه بالیمین، نو خلاص نہ بدی رونی سو. او ثم لقطعنا منه الوتين، شارک بدی کٹ. مانا دا دا چھے پیغمبر فاک پا دین بیان کے خپل خود محتار نہ دے، دا اللہ دا بیان محتاج دے. نو عرض دا دے چھے جب صدا پیغمبر علیہ السلام تے پا دین کے ہم جب محدود کلا، استا پا دنیا کے، استا پا جنگ جگڑوں کے، بستا جب آزادی سوچ پکار دے دے مقام کے، فکر پکار دے چھے اے مسلمانہ ولی آغا سوے کم چھے دنے ویلو دی. او اے جب دا ہر چا آزاد دنن، دا جب نقصانات دا عوام جدا دی، دا مولانو جدا دی. خلق صرف دا عوام بدے وائی، دا مولا تا سوک خلن اوگ دی. من خوز لور خلق یو، بس دا سڈیر دا چالے حازم نکو، او خلقو دا رنگ رنگ فتو دا لان دی راوستی، نو دیر دا سڈیر چانے یریگو ہم نا. نو زمون کردار داوی چھے دا ہر سڑی ہر غیب چھے طول عمر پتا سوڈا زی کیوں خو چھے خپل باطن خوم تا ستاو خیو کنا. سنگ چھے عوام لگیا دی دا جب غلط استعمال کی دروغ ہوئی، سنگ چھے عوام لگیا دی دا جب غلط استعمال کی چغلی کی، سنگ چھے عوام لگیا دی دا جب غلط استعمال کی غیبت کی، سنگ چھے عوام لگیا دی دے جب غلط استعمال کئی کنزلی کئی بہتانو نتڑی، دا سے علماء ہم لگیا دے پا جب اغا سوئی چھنا اللہ ویلی دی اونا دا اللہ رسول ویلی دی. نبزو کتابک من ورائی ظہورہم، قصیدہ و نونیہ کی ابن قیم صاحبم دا علماء اونا خوابے چوئے دے، حق پرست علماء ہمیشہ دا باطل اونا خوابے. نبزو کتابک من ورائی ظہورہم، اے ربا دے علماء استا کتاب شاہ تا غرزو لے دے. وَتَمَسَّكُو بِزَخَارِفِ الْحُزَيَانِ، او دا وقت دا عوام و دا وجرو دا بیٹکو نے کسی را دن نکڑی دی ممبر تے غرا کی جوری دی. فخابا یو بلاوا او دا غیب وید وقت کرے وے او دو بیخ پے وے او دا حساب و کتاب ممبر تے دا خبر را کی جوری دی، قرآن و حدیث دا ممبر نا کس کری دی. نو دی عالم دا جبی لو یا گناہ دادا چھے دی پا جب دا اللہ کتاب او دا پیغمبر حدیث نہ بیانی، دی پی ٹھول عمر کسی او کہانے بیانی، دی پی ہمیشہ دا حق پرستو خلاب خبری گئی، دی پی ہمیشہ دا حق دا وخلو کوشش کی، دی پی ہمیشہ دا باطل دا مضبوطولو کوشش کی، دا حق دا بیان کوشش نہ کی. دا زمون دا جب و نقصان دے. پکار دارا چھے دا جبا کل دیتا اللہ رب العالمین کیمرہ لگا ولی دا، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، نو کل چی اللہ پا دی باندے نگہبان مقرر کری دی، اے پا ممبر چغید ان کے عالمہ، اے پا ممبر باندے بیان کہ ان کے عالمہ، پا دی خبر مطمئن شا چی یاد رب قرآن پا ممبر بیان کا، یاد محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پا ممبر با رسول باندے بیان کا، بی دا قرآن دا حدیث نا چی صدی، نو وما سوا ذالک وسواس شیطانی، دا ٹھول دا شیطان وسوسی دی دے کے نجات نشتا. دا عالم دا پارا چی نجات گرزی یا با دا اللہ دا کتاب گرزی، یاد محمد مصطفی حدیث. نن خو جبی زمون دا اللہ دا کتاب ام خلاف استعمالی گی، نو نن جبی زمون دا محمد مصطفی دا احادیث خلاف ام استعمالی گی. بخاری پسے بدے او مسلم شریف پسے بدے،
ذخیره د حدیث نن بدنامي او دا یاد ساته د انکار حدیث انتخابی نشان داده سب او شتم په بخاری او مسلم پسی نقطه چینی کول په بخاری او مسلم باندې ردونه کول په امام بخاری امام مسلم یا داغی په حدیث باندې دا آغا ذخیره ده د کتب د حدیثو والله دا بخاری او مسلم بدنام کا باقی ټولو نه احادیث نه انکار کول د چپ پشان آسان دي او پر رب یقین وکا ته په یو یو سند سره چانکړی شوي دا روایات رد کا والله بغیر سند د راتلونکي قرآن رد کول د چپ پشان آسان دي نو دین به ختم شي که باقی به پاتې شي نو هر عالم ته دا پیغام دی هر لویو هر وړو کی هر د ممبر او محراب دای ته دا پیغام دی چې ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید جبه دې په احتیاط کا پجب قرآن بیان کا پجب دې احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کا پدی جب د قرآن دشمنی ته مو درے گا نو پدی جب د محمد مصطفی د احادیث دشمنی ته مو درے گا دا دی شیطان دو ککی چې تا وی په بخاری را دو کنو قرآن به مضبوط شي دا دی شیطان دو ککی چې په مسلم شریف را دو کنو دا قرآن حاکمیت به بیان شي والله بخاری و مسلم من به هم حلق متنفر کی خدا سے قوم برا پاسی چې دا قرآن بدر دا پہ اعتراضاتو تار تار کی بیا با گوتا پا خلی دا قرآن جواب با دیمون کی نو عرض می دا کو چې د دی جب حفاظت پکار او د جب حفاظت علا دے تاسو خیال کری دا کله چې خز و دیگی نو دا کور مشر متعلق سووی ما خپل اختیار دے خپل پلار تور کرده دے خیال مگری لکه خز خو دا نکاح زیتا نا حضیری گی کنا یا مشر رور تا میور کرده دے دل تا خو یا ناشنا رسم دے زمون پختون قوم کی ویدائی دینی رور دے نو اول خو آغا جدا کمره کی کینی دا ترز وی دینی رور کی دیشی اغه سره خو نکاح کیږي خزه سره به یوازی والی کې یو داسې سړی نکی نه چې اغه سره نکاح کیږي لیور سرم د خزې نکاح کیږي دیبم و سره نه کینه د ترزوی سرم نکاح کیږي دا زناور هم مکینه وا د مامازوی سره نکاح کیږي دا سلندر بم نه بوزي په خبره بوئږي کنه دې هم نقصان جوړی کنه د دنم فساد جوړی دی شي دارنګي د پپوز وی سره هم نکاح کیگی دا گیس بدم یو طرف تکی دی بنا لے گی علتا نو خلق سکی دک کسی یو کسو لیگی اگا جدا ناستی او تو اجازت راکا اگا غلی غریب شرمیگی مغگ نیشی کولے اللہ کچھ دم رہ پا گڈولے کے راوستا دا پلار و مور پا اجازت تو دا خاون کور ترالا دا او کافی نی دی دا کافی نو دا پا کم دین کی دی ایتونی بی قتابن س دلیل خوروڑا کنا د دینی رور پا اسلام کے حس حیثیت و تصور نشتا کچا ثابت کرو دا گز دا میدان چندزیب استادا سی دا گرن دا اللہ اکبر یقینو کا دیزنی ٹپ زمان ازیاد اس پینی ہوئی مام دا خبر کولا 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 مام نو کولا ہوتا اکڑا واللہ چی دا سکی گی چھے دا ٹول نزیات نقصانی اغا دینی رو رو گرزی خلوت وسرکی جداوا دے وسرکی نو که خاون دے پزلو باندے برابر رانا گے بس آغا سر لاری بیا خلق کوئی لکا زمون خزی مٹیزے لاری مٹیزے بنزی چی تر شریعت خلاف کے قرآن و سنت باندے بڑے عمل کرو دا دے خبرو حس آجت نو حس ضرورت نو خوچ کل دے قرآن و حدیث باندے عمل پرے خود بس ام دک کسی بکی گی عرض دا دے چې دا ناوې خپل اختیار چاله ورکی پلار لا وی بس زما مالک زما پلار او زما مشر رور دے ترل اختیار ورکا تر سره نکاح نکی ماما پزان مشر کا ماما سره نکاح پلار پزان مشر کا ورور پزان مشر کا دی سره نکاح نکی خو چا سره چې نکاح کیږي هغه سره خبرې مو نه کی بہرحال نو دا جینے وی ما خپل اختیار دلور نو آغے چی بیا چاتم پا نکاح کئی نو آغا سکی گی نو عرض میدالی دا دی خپل جب اختیار اللہ و دا اللہ رسول تاور کا بس داغی پا مرضے ہو چلے گا کمزے چی در تا دا اللہ بیان دے چی اوغا گے گا دل تا باطل بیان شوی دے حق بیان کا بس ال تا اوغا گے گا
کم زی چرتا اللہ او دا اللہ رسول وی خاموش شا بسلتا خاموش شا دا جب اختیار دے اللہ او دا اللہ رسول پا دی خپل طول بدن او خصوصاً پا دی جب دے حاکم اللہ اگرزوا یا پی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگرزا دا اللہ دا حدیث و دا رسول اللہ مبارک دا حدیث و خزمت دیر علماء کرده دے دے علماء کی او مشہور علم دے علامہ نووی رحمت اللہ علیہ در ریاض صالحین و دا سنور در کتابون لیکی لی دی دے پا ریاض صالحین کہ وی بھی متستول کلام و ترکو فی المصلحتی فسنت الامساک عنہ کلچ یو خبر کے دو حکمت دی کولو کی سنا سو فیدہ معلومی گی او پا نکولو کی سن نقصان نمعلومی گی یا پا خاموشے کی سفیدہ و نقصان نمعلومی گی یو خبر ویل او نویل دوار برابر دی کل چی دا یو خبر ویل او نویل دوار برابر دی نو وی فس سنتو الامساکو انہو بیام بہتر خبر دا چخل چپو ساتا زکا وی علامہ زہبی موی وی کده یوی خبر ویل سپین زر دی خدا خاموشی و دا نویل سر زر دی کده یو خبر ویل سپین زر دی خو خاموشی سر سر زر دا بس دا ضرورت خبری کوا چی دا جبر کانٹرول وی اما علامہ کی بده بوج کم بی اچھا سمر دی ترٹروزان نجوڑ کرے رہے تش خبری کے او تش خبری کے نو دمرا ببیاتا تھا نقصان دیر زیاد در رسی او دا دی جبینا بستا نقصانات گل زیادی گی سبکی گی رو رو دا جبینا بستا گناہونا دا اعمالو دا افعالو گناہونا تو رسی پو خاک استا سو خیالو دا لانٹرے نوی نو دا برگے بخل کو لگو لیوی نو آگے کے باغ چنجو چرین چری کول گا نا تو چا کرا ملمت علیو نو اچھا تا سم کو گو اگو تبی دا سی چرین چری پکی کی گیا خو طول مرد لانٹر رو عدتو سیٹو نو آگی و دوی چی دا دی کی چنجی دی دا سنا ہوئی وی سنا خیر دیکھو بیخی پا سجدہ نجی راتا کیا لگر دیکھا نا بیخی رو نو گرزی گی نو تب لگی خبری کے لگی خبری کے خو بیخی بنا روا و تا ووڑے دی دا وجنہ بہتر ادا دا چا خاموشی کوا دا اللہ یاد کوا نو جب حفاظت کوا خاموشی کوا خو خاموشی پا اگر ٹیم کے کم ٹیم کے چو وینا کے سفیدہ نہیں یا پا وینا کے ثواب نہیں نو بیا خاموشی ہوگا عرض ہے کہ گردانا چی شیخ پری دا و خلچا پا بہتری دا خلچا پا بہتری دا خو عرض ہے کہ گردی چپ مکے گا زکا عرض ہے کہ چی چپی آگی تا گنگے و یا گا تا چاڑا ہوئی کل چی باطل بیانی گی ناروا خبر کی گی بیا گورے دانا چیزا نہ گڑا جوڑا کی چیزا رچا خوب دو کے گوتے نوام بیا حق ہو آیا ناروا بیانی گی یو غریب سر ظلم کی گی مالدار پہ ظلم کی یو یتیم سر ظلم کی گی یو گاونڈی پہ گاونڈی ظلم کی دا سی ٹیم کی دی رہی جب یو دلا سونا فیدہ واخلا چی دے ٹیم کی تا دی جب یو نا فیدہ وانخلی نو دا دی جبی او دا دی لاس و خپو فیدہ سا دا اپو خواہ چھتا شمان خلقو نو آگی کا رغم شوئے ہو نو خواہ کی ڈیوو چاواتوی چھتا ڈیوو بلا کے کنا آگیوی دا مونگ خیبا دے لے خیدا دا مونگا خیبا دے لے خیدا نو آواتوی چھتا پتا سو غم راگل دا غم ننور بدا بسی بدا خود اڑو اے خیدا وی تش خیلہ میں خیدا نوی تیر افتدر کروادا وادا کی مم ندا بلا کرے نوی ستا ڈیو نا پا خک پا کاریگی نا پا بدا کی نو دا جب بیا تائی خیصل دا چی خوا بدا پی نوے خو مطلب دا دے بدا خبر پی رد کا او خو پی او آیا نو دا جب حفاظت دا دے رونو چی دا جب پا ذریعہ باندے حق او آیا او زان دا نارواؤنا منکا پیغمبر علیہ السلام نا حدیث نقل کرے دے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا بخاری شریف کتاب الادب والرقاق کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیسمت وی سوک چی پا اللہ او پا رزد آخرت ایمان لری نو فلیقل خیرا یا خود دے خیستہ خبر ہو کی غور خبر دیو کی او غور خبر صدا خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان وکا دا غی سیرت صورت بیان کا، حدیث بیان کا، دا اللہ دا کتاب بیان وکا، فلیقل خیرا، بس تیری دا خیر خبر ہو کی، او لیصمت، کدا خیر خبر نشو کولی دا خلا بند ہو ساتا. خلق وی بے وقوف با ہم تر آغا وقت پوری اخیاری تر سوچے خاموش، بے وقوف چی کل شروع شی سو داغا بے وقوفتیا اگر ٹائم خکارا کی، بے وقوف چی خاموش ہو ساتے داغا بے وقوفتیا معلومی کی جاتا دو خرطو کا مقل سڑے بوز ازان سر مجلس کے خوچے خلدی و تجرندگڑی خلق بوئی کچھ دو اوتی نواب را گلے دے اڈے روخیار سڑے بوزا پوئی کی کنا خوچے آپ اٹھ ٹائم داغا پر ریڈو ایف ایم کولاوی دو خلق بوئی چھ دا خو مزغو کو تیدا دے وجہ نا دا جب حفاظت انتہائی اہم ہو زکا پیغمبر علیہ السلام تو فرمائے او لیسمت خیرا بس خاموش پاتے شا او ڈیر خبر ہم دا سڑی نا کاما کل جوڑی دا یو مشہور کی سب اتا سو ری دلی وی یو سڑے ہو دا بادشاہ زوے ہو خو کاما کلو نو آغا دا یو بل بادشاہ لور پسی دا نکاح پیغام ہو لے گو اغیوی ڈیر خد خو مونگ با سڑی وینو بس لور بادشاہ وی وطور کوم خو زب دا غا سڑی لی دل غارم چی کمال ورکیو بس زب وط لور ورکم اغیوی ڈیر خد خو چی رالل نو پلا رہ او خوالا چی زبونگ دا سیز خدا سے دے کور مخامخ سشو یار خو بڑے رو شرمی گو سکا عقل خود کشتا دینا جب پواک کے دنا نو دی دا سلا اکڑا چی یار بس مونگ با دا سی او کچی دل با دے جیب سر یو تار اتڑو بس دے چی دا سی آخوا دے خوا خبری کئی نو دا تار با مونگ را خکونو دے با پوئی گی چی خطا شو بس تجو بے حفاظت بے اوشی اگی با پی پوئی نیشی خو کاما کل چی دا پا پڑ روٹنگی اگا چی تلے دے اول دی خوا پویا کردے چو گورا لور دل بادشاہ در کئی خوچی دے خلے نتسو نباسی زکتا چی غاگی گی نو سد دوڑے با نو خبر بیلے بس دوی چڑے رکھا دے زب سنگ خبرے کو بس دی چی لالل دسترخوان تا کینا استل ہر نمونہ تو عام و تا بادشاہ را و استو چی شکل دے و تو قتل بادشاہ وی چی بس دی سلی تا خوز لیر ورکوم زکر زنی سلی تا اللہ سے حد خور کری خود دی چی بلکل کار نکی نو آغام دقا شیو بی ضرورت دنگ شویو نو چی روٹے و تا کی خودی شو خوراک شروع شو نو دی فوراً بادشاہ تا ہوئی آخل کو تا وی سوٹی خو بگی نیشتا نو آغی زر آغا تار را کاغو نو بس دی خو پوشو چی سا گڑے وڑے خودی ہوئے نو اگر بادشاہ ہوئی سو دسو ہوئی یعنی بادشاہ مو حیران شو یارے دو چی یار دا خو جوڑ سپا خا غٹا گویا ما وڑا ما دلی چیلی اور برکی جو دی دی سوٹو تا بوس پر ڈوڑے کی گئی نو آگئی وہی چو جی دا دیر دا سی اخیار سڑے دے دے ذکر دا جس کی مراد تے کلی ذکر دا سببی مراد تے مسببی ذکر دا حالی مراد تے محلی دو اوی سوٹے خو میخ کئی کنا او میخ نا کچو ماستر اوزی نو دووی چو کچو ماستر نشتا بادشاہ وے واہ کمال واہ کمال زما زوم دو سے ڈکی خبر دو خیارتا انام بدر کوم تالا پا دے نو دیکھو بوئی چو ماخ خبر کڑے وا نو دے فورا نو دیرے دا تاری اونی سو وی تاسو دا تار سا تراخ کو اگیو تا دا سبت لب دے وی تاسو خو علتا وی چیزا غلط خبرو کم دا تار راکا گیا نو وی دا خبر خو ما سما اکڑا نو دا تار راک کلو تسا جتو اگی پاک دا سر بادشاہ و توی سما سلا دا وی جیزا کلا کلا گڑے وڑے وام نو دی ما ته وی چې گاډي گاډي وے مونږ به تار راخ کو اوس مو دور د کار خبر وکړه دی تار بی ځای راخ کو نو بادشاہ وی چې په پړو را ټینګوي کنه او خبرې په پړو کوي شروع کوي د دې سړی د جزلور ورنه کم وی چې په کم ور راغلی ام پاک کور نه وځ ارز دادې چې خله دې په واک کې نه نو ډیر سبب یې ذکر رسول الله مبارک فرمایل فل یقل خیرا چې په الله او پر رز د آخرت دی ایمان دی خی خبرې کوا او لیسمت یا بالکل چپ شا بل ذکر راضی حدیث ته بخاری کتاب الایمان کې دا ابو موسی رضی الله تعالی عنہ نه نقل لے پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل صحابی تی تپوس کئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایو المسلمین افضل اے دا اللہ پیغمبرا مسلمانانو کی دا ٹولو نا افضل مسلمان کم دے سمرا خیستا خیستا سوالو نا صحابہ دا اللہ دا حبیب نکڑی ایو المسلمین افضل
اے دا اللہ پیغمبرا مسلمانانو کی ٹولنا افضل اوچت شان والا مسلمان کم دے، دا اللہ حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا آشنا جواب ورکی، من سلم المسلمون من لسانه و یده، دا کم سڑی دا لاس او دا جبنا چبل مسلمان پا امن دے دا لوئے مسلمان دے، او دا کم سڑی پا لاس او جب کی چی زہر دی دا دن لوئے دن دا سر پا دنیا کے بل نشتا، دا زنگل خنزیر دا دن غورا دے چی پا مخی نورزی گزار در باندے نکی، دا آغا بدترین خنزیر دے چی دا پا خوام تیر شی آغا خبر بکی چستا پزل با داغ جوڑی، زکا خلق وی دا ٹوپک گزار و دا توری گزار خکی گی خود جبی گزار نخکی، عربی والم وی جراحات السنان لحل تیامو، جراحات السنان لحل تیامو ولا یلتام ما جراح اللسانو، وی دا تورو پا گزارونو جوڑشی وی زحمنو لا جوڑ دلشتا خو ولا یلتام ما جراح اللسانو، کم زحم چے پا جب جوڑشی دا جبی دا وجہ پیدا شی اغا زحم نخکی، دے وجنا رسول اللہ مبارک فرمائی، متفقن علیہ روایت دے، متفقن علیہ معنی داوی چھ بخاری و مسلم دواڑو کے نقل وی، چھ رسول اللہ فرمائی غور مسلمان آگا دے چھ پا لاس و جب مسلمان تا تکلیف نی، انشاءاللہ دے خپل لاس و جب نخو بگا ونڈے نا تکلیف کی کو کنا، خزا لور خور بچی گاونڈے رور غریب دا پخپل لاس او پخپل جبا درداو ما، بلکہ پخپل لاس خزمتو کا پخپل جبا آغتا ہو صلو ورکا، دا اللہ پیغمبر دا فرمائی چھ خپل جب دستا پا کانٹول کی راش، بل بخاری شریف کی روایت دے کتاب الرقاق کے ذکر کرے دے، او باب امام بخاری تڑلے دے باب و حفظ اللسان، دا باب دے او دا رسول اللہ اغا حدیث پا کیوی ذکر کوم چھ پاغی کے رسول اللہ فرمائی لی دی چھ جب امو کانٹرول کے، او پاغی کے دا سال ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہونا روایت نکل کرے دے دا اللہ دا حبیبنا چھے دا اللہ پیغمبرو فرمائل، من یزمن لی ما بین لحیئیہ و ما بین رجلیہ ازمن لہ الجنہ، دا اللہ حبیب فرمائی دا دو سیزن ذمہ داری مال راکہ زبد جنت ذمہ داری درکم، من یزمن لی سوک دی چمال با ذمہ داری راکی ما بین لحیئے، دا دی دو چاب جابڑو جابڑی جو دوئی دا دی منس کی چی سدی دا دی ذمہ داری راکا اگا جبد، سوک چی دا دی جبی ذمہ داری اللہ حبیب وی مال را کی چی زما جب بدا اللہ دا ارشادات و مطابق چلی گی، زما جب بدا پیغمبر علیہ السلام دا حدیثو او دا وینا مطابق چلی گی، پیغمبر علیہ السلام فرمائی از من لہ الجنہ زدل دا جنت ذمہ داری ورکو، او بیا فرمائی ومن یزمن لی ما بین رجلے، دا دوارو خپو پا تنانو منس کی چی کم مخصوص اندامو نگیر دی، که دا سڑی مخصوص اندام او عورت دے او دا خزی مخصوص اندام او عورت دے، چی کم خز او سڑی دا دی ذمہ داری واخلی چی دا بزد اللہ پا مخالفت کی او پا گناہ کی نا استعمالو، دا اللہ پیغمبر فرمائی ازمن لہ الجنہ ز گرنٹی ورکوم ذمہ داری اخلم چی دے با اللہ جنت تا داخلی، جب کانٹرول کا، او یاد ساتا دل تکی دا شرمگاو دا جبی دوارو خبر اولی اتڑا لے، محدثینو تا اللہ ناشنا علم ورکڑا دے، او دیتا ہوئی علم وحدی، شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ لینا توجیح پا دے باب کے علامہ ابن قیم پا ادا و الدوا کتاب آگے کے نکل کی، اگوئی دیکی دوارو کے نسبت دا دے چی دا شرمگاو دا زنا گناہ علا کی گی چی پا جب باندے دا اللہ خلاف ہوشی دا زنا دعوت پا جب ورکے نو فوراں سڑے زنا طرف تا مبتلا شی، نو اللہ دا اللہ رسولو فرمائل جب کانٹرول کا چی کل جب کانٹرول شوانو دا زنا نا با بچ دی، دا وجنا خپل جب باندے انتہائی نظر ساتل او انتہائی دا دے خبر خیال ساتل، پیغمبر علیہ السلام تا یو صحابی راغے ترمیزی ابواب زہد کے دا حدیث نکل کردے، سفیان ابن عبداللہ دا اللہ دا حبیب نکل کی، اوی قلتو یا رسول اللہ حدثنی بی امر اعتصم بیہی، اے دا اللہ پیغمبر یو دا سے حکم و مسئلہ را تا بیان کا جزا پاگی عمل شروع ماتا، یو دا سے مسئلہ بیان کا اے دا اللہ حبیبہ چھ پا آغا مسئلہ باندے سا عمل کول شروع کم، وی قل ربی اللہ، لنبی وقت دا اللہ حبیبو فرمائل چھ دا اعلان اکا چھ ربی اللہ زما حاجت روا و حاجت پورا کون کیا واللہ دے
زما مشکل کشا یو الله دے، زما دا هر کار ذمہ دار یو الله دے، او الله سره په دې صفاتو کې یو پیر یو ژوندې یو مړ یو ولی یو جن یو فرشته شریک نشته. ربی الله ثم استقم، وی بیا په دې کلکشا. ما ورته وی صحابه په توحید کې ډېر مخ، ما ورته وی چې قلت یا رسول الله بس دا خو ما منلې ده. نور وایا ما اخوف ما تخاف علیا، ډېر پسې سیز باندې ته زما متعلق یریږي چې زدا هغه زیات حفاظت کوم. پیغمبر علیہ السلام دا سیکلو دا جب اونی صلی اللہ کی فاخذ بلسانه بلسان نفسی ثم قال هذا، وی دا جب اونی صلی دا اللہ پیغمبر فرمائل دا جی دی جب دا لاسا زما نیم امت ب جہنم تزی، نیم امت ی جہنم تر روان دے، دا جب دا لاس روان دے. اللہ رب العالمین دی زمون ستاسو دا جب حفاظت کی، پکار دار چ مون تاسو دی خبر کلک عہد کو چ پدی جب با اغ سواوی چ اللہ دا اللہ رسول پہ نہ خپکی گی، او اغ سبب واوی چ اللہ دا اللہ رسول پہ حکم کرے دے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا الحمدللہ. اذانو کا گلہ.